السلام علیکم زما دل لونو ګرانو کتونکو عزتمند اوریدونکو یو واری بیا د پروگرام تودې سړې سره تاسو په خدمت کې حاضر یو زمون کوشش زمون کاوش تاسو خو خوای تاسو کمنټ راځي ان شاء الله د ټولو ملګرو په فردن فردن شکریا هم برق سے بدا کی په اخیره کې به یو پروگرام دا سکو راځو خپل سلسله په لاو چې برق سے پکې مونږ سره د خپل ژوند واقعیات شریکي او ډیر خوندور او ډیر مزیدار او ډیر پزله پوری واقعې دي چې مونږ تاسو ټول دې خوندونه خلو هغه ملګری چې غواړي چې د دې پروگرام دورانیه دې سی واشي نو مونږ دا کوشش کوو چې نور ملګری هم تنگ نشي ځکه وخت تاسو راغلي دي چې خلک زړه تنگ دي دې لپاره د برسې خبرې خو ډېرې دلچسپ دي په هغه کې ډېر سبق ته په هغه کې ډېر عبرت ته او کې ټوکې ټکالم دي نو راځو برسې بلا انسان چې دی دی یو کار کوي مو او بدم تو بلکہ کارو کی بدو نو بیا وای چې شیطان مخ دې تور شو یا خو دې را باندې دا وکړو بیا من کې په خپل کړو په خپل را می تو وګ نو بیا بنا یار ما خو نو کوډ کو بس خدای می خدا په غلط کړ نو اچي په بل نو دروغ د انسان په ژوند کې داسې سره به ډېر کم پیدا کوي چې هغه دروغ ته بد نه وي تیار جنگ دے بلکہ پختوں کی وہی تیار دروغ چی دیدا دا مور رشتہ چی دیدا دا مور خور کنزل لی نو دا یو داسې شی دی چې مونږه د وخت سره دروغ خراب شی دی او دروغ ویل نه دي په کار پلانې دروغجن دی او زړې دروغ دی یو سړی رشتیا نه شي ویلې که رشتیا شروع کړ نو اول خو به ښځه خاوند خپلو کې مټو ګرېوالې اول به ښځه خاوند خپلو کې مټو ګرېوان شي که رشتیا یو بل ته ویل شروع کړ نو دغسې رشتیا چې کوم دي نو دا خو خوش دے خو ویلی آسان ندی ویلی آسان ندی خجی چی دنیا چی دے دا دا زدہ ویم چی دا دا دنیا امن چی دے دا دا دروغ و دلاسا دے لیڈر تا خلق دروغ وی خدی خاون تا دروغ وی استاد تا دروغ وی چی دروغ وی نو کن کنی کنی شیا وی دا کورا چی او دنو مخامخ چی دا کم سڑے درشیا غته تلګو ته رشتیا هو وایا چې بیا څه کیږي نو اسه مونږ وایو انسان چې په خپل ډیر لوی دروغ جلې مونږ په دروغ وایو چې دروغ رشتیا خوشې دی او دروغ خوشې نه دی خو عملا دروغ ټول خلک وای او ډیر په مړه خېټه وای ډیر خو په دغه وای او ډیر ډیر ګټې په باندې کوي نو دروغ د دې جهان رنگینی راوستي د رشیاو رشتیا هغه کیسه پته نشته ما کړي ده که نه ده چې وایي دروغ او رشتیا را روان ووایي چې ښار ته ځو په دې لاره ورته دروغ ووایي چې راده دې تلو کلام نو دواړه لاړل تلو کلام بل نو رشتیا دروغ خو ډېر لوی چالاک نو هغه چې هغه غوپې موپې والې دی راوتی دی بس هغه جامې پلی واچولی او داغه جامې چې کمی وی نو هغه هم ځان سره یو لري چې ته خوخي یاد وکې رښتیا چې دا په تلو کې پاتې شو نو کراو دي خو بیا خلک بربند سره دې راوته نشي هم بس تر اوسه په تلو کې دي او او دروغ لاړو د رښتیا جامې واچولا دنیا غار کا رښتیا به بس خان تلارو خار کې ویو ته دي پټه کې هم شامل شي وي مې نه ام پی اے بم ته نه جوړ شي وي وزیر بم ته نه جوړ شي وي ها خا بیغم د رښتیا په جام کې لګیا دی ايش کوي او درو غلطه تلو کې ګرځي را ګرځي چې را وته شي نه او زه دا هم نشته دی اوس و دې کو چې څو ګل جامې ورکی نو درو غو دای جاره داری به ختم شي کني خار کې ته درو راغلي دي او په ارسه کم د کړی دا رښتیا پکې یو زرم نشته دی ورسې تاسو په خپل چې تداسې مخشوي چې دروغ مو ویلې دي چې بیا په پیمانه دی ډیرو
ډیر بلکې په رښتیا ډیر پیمانه شوی یم. رښتیا مې ویلي دي، په هغې باندې بیا ډېر پیمانه شوی یم، ځکه چې رښتیا څه کوي خو ما وته ته مور خو کندل دي، نو به دغه سړی رانه خفه شي، عمر خفه شي. نو دروغ خو خیر ما له داسې څه موقعه نه ده راغلې، دا عام دروغ ویو، دا د ټوکو ټکالو دروغ ویو، څه تجارت مونږ نه دی کړی چې پکې تجارتي دروغ ووایو، سیاست مونږ نه دی کړی چې سیاسي دروغ پکې وو، خو بس دغه د لارې کوڅې او د اجرې جومات دا روانه دې ته خلک ډېر بد هم نه وایي، بلکې خو دا مسله هم پیدا کړی چې دوه کسه پرې رضا کېږي نو دروغ خیر دی. ولې ډېر انسان کې دا مزیدار دی چې هر څه له پرتوګ ډېر زر جوړوي. بس دغه نو بر صاحب لږ به د کلي نه اوس وځو که نه، چې تاسو ملي ژوند شروع کړو، د کلي نه ووتئ او د کلي د استاد شر او د خیر او دا خبرې خو ډېرې وشوې، کلی نه بار شوی، کله بار شوی، په کوم مقصد بار شوی؟ کلی نه بار خو زه په لومړي ځل فوج کې بارتی شو، خو ټوله ټاله نوکري زما چې وه نو دا شل ګنټې نه وه، ګنټو پیسې بارتی شوم، نو خار سنټر ولاړم، د شپې یو ولدار راو دغه فوج کې اډر چې کوم شو دا غلط دی که صحیح دی، بس منی به اور ته ادانگا دا تاسو واقع نه دی چې ته وګورې چې اور خو سوزل کوي، سیند ته ادانگا به ته به اډر منې، د اډر مقابل کې به خپل سوچ چې دی نو دا ستا نه سوچ به د هغه ځای نه راځي، اډر به د هغه ځای نه راځي، ستاسو کار عمل دی. ولا زه شپې کتل چېره زمونږ خو ټولو لوی فخر په دې دماغ دی، او دی راته وایي چې دماغ نه به کار نه لې، نو بیا انسان پاتې شو چې دماغ نه کار نه لري انسان کې باقي نور دي څه. نو بس هر مې هغه چې څه کپڑے مو پرې پنډوکي وو مې راوړل شو راغلم پنشن راغلم. نو او تاسو وګورئ چې دیرش شل دیرش کاله نوکری وکړي او بیا کلي ته راشي، دا کې غریب څه حالي په دې معاشره کې ډوپټ کېږي نه، ځکه چې هغه اصول دغه کول غواړي، او دلته د معاشرې دغه بل دی، هغه خو صرف د اډر د منلو چل د کړی دی، بل ول نور څوک نه وړم. نو دغه وجه ده چې هغه سړی بیا په معاشره کې زمونږ ډېر خپل خپلوان سابقه فوجیان چې دي، هغې په خپل ځای بیا نه دي فټ شوي په خپله معاشره کې، هغې چې څه غواړي هغه څه کېږي نه، او چې څه کېږي نو هغه هغوی غواړي نه، نو اکثر خو دماغ کې خلل هم هسې هم ډېره موده زنګونو والی، نو ته وایه چې شل دېرش کاله دماغ په یو ځای پروت وي استعمال نه شي، نو د اصول دا دی چې کوم شی استعمالېږي نو هغه ښیي، چې نه استعمالېږي نو هغه زنګمن شي، نو چې زنګمن شي دومره پنځلس شل کاله زنګ ووي ووي ووي، نو هغه به بیا کار څه کوي؟ هېڅ کار هم نه کوي زنګمن دی. سڑکوں باجرا کانی دام پر ٹرکوں کی روڑی دی، خخت بٹے کے مکار کڑے دے، دا عمارتی لبو کے مکار کڑے دے، ارابو نے مصفا کڑی دی، دا زمیدارے مدوری خو گوڑ تلے خدا خو عام خبر ہوا، دا اڑو پا مشین کی، دا عری پا مشین کی، بلی عرض کے مبائی تجربہ شوی دا، نو لاغی ما تا دا فیدہ رو رسی چیز اس دا ار کار چکم دے، دا غی جرڑو نا واقف ہے با. د کلم سوک مخیو په کورنۍ کې داسې تاسو چې د کلم خاوند او شاعر او ادیب دا خو بیل شی وو، دا خو چې ما دغه مزدوریا کول نو اخبارونو کې به مې آزادانه لیکل کول بغیر معاوضې شوقیا،
نو پاگی لگ شورت ما تا ملو شو نو بس بیا یو داسې مرغله راغه چې د بنګیارم اخبار نه راته آفر شو بس بیا ورغلم چې هغه کالم مې شروع کړی دی نو تر اوسه لا روان. ډېر مننه بر صاحب، نن واقعي چې ډېرې په زړه پورې ډېرې مزیدارې ډېرې خوندورې خبرې وشوې، په کې ځینې خبرې داسې سبق آموز هم دي، او بل دا چې تاسو د خپل ژوند تودې سړی بیانوي نو په هغې کې ته هېڅ چې کم دی نو تاسو پرده او خیال نه ساتئ، ټولې خبرې په ډاګه ملګرو تک دی. تمه لرم چې زمونږ دا کوشش زمونږ دا کاوش به تاسو خوښوئ، مونږ به د خپل نظر نه ارومرو خبروئ. د کیمرمین حاجي ګوهرلی سره اجازه غواړو، د الله په امان.